بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران قدرمن دزم تاسو روس تاسو ملګری دیهان او دا وخت د اتحاد ټی وی راخوا تاسو ته مخاطب قدرمن دو نن زما پسند چې کوم ناس دا شخصیت چې تعارف محتاج نه دی میر اوس ماما چې د ملک د فاره او د خپل پښتون پښتون د فاره ډیر خدمت کړي به کچا خدمت کړي دی خو زمون په پاکستان زمون په ملک چې کوم دی د پنکار بالکل قدر نشته خو زمون په خیبر پښتونخوا کې بیا د پنکارانو او داسې خلکو بیا څوک تاسو نه کی چې مطلب بی مخواړي بیا څوک تاسو نه کی او دا امیر اوس ماما هغه پنکار چې د ټول ماره د خلکو په مخونو خنداګانې راوسی او خلک خوشاله کړي او به کچا ډیر زیاته خدمت د خپل وطن لپاره کړی السلام علیکم میر اوس ماما وعلیکم السلام ډیره مننه تاسو ډیره شکریا چې تاسو زمونږ غریب خانې ته راغلی او خپل وخت هم ضایع کړ او تاسو خبر وکړه چې دلته تپوس نشته ما ته دې وخت کې د پیر موزم خان د سوابې د سیمې مرغوس کلي دا ښکلی شاعر دی د هغه یو شعر رایاد شو وایي په دنیا کې ځان ځاني د تپوس نشته دار چا ځان لخانی د تپوس نشته کاس چې دلته د غریب بینې خرڅېږي عجیبه مسلمانی د تپوس نشته اور سړی په عقل سیر په عمل فو دی ارزانی د کګرانی د تپوس نشته نو گزاره پکې کوه پیر موزم خانه خاریه نه پرثانی د تپوس نشته ډیر زبردست بل یو شعر دی وایي په خواره څوک په شانتې د میږي خوري د هغه نه نوي ښه چې ناس وي گی خوري او څوک په غلا غلطی د یو بل نه کمو کې د وینو په شان چتونو کې لرګي خوري دا دنیا د پکې هر قسم علم شته څوک د سپورې کوي تعالی څوک بیلوګي خوري چاته ګاڼې کاڼې کې دننه رزق رسي څوک ځنګلو کې په شانتې د جوګي خوري نو سردار شاه خو بتقل ځای له راشي سړی یو ځلې ډغره په موږي خوري میر اوس ماما اوس پر پتا سو سمرا او علی می سمرا کی سٹی کڑی او سمرا پروگرام نو تاسو یاد شي یاره دا خو تا ډیرو وړو کوالی خبر دا دا کیسټو تعداد را یاد دی 892 می کیسټ تاسو ریکارډ کړی یو کتاب په خوا زما غیب شوی دی هغه غیب شوی په دې چې ما څنګه چاپ کړ کنه جی نو هغه دکان باندې کتابونه په دکان اور لګیدا ها نو هغه زما کتابونه په کې سوځي دلیل یو خسره ده چې هغه بنیاد هم پکې مطلب مکمل ختم شو ورځ دا غي ډیر خدغه پرونې موږ په ریډیو باندې وضاحت هم کړو ها جی خان دی باندې خان دی باندې دا غي لکه ما دا یو خبر هم کړی چې یو سړی مړو ها نو خځه وته جلل چې یې سړیا او داسې ځای ته روانې چې هلته اوړه نشته غوړي نشته بجلی نشته ګیس نشته چای او چینی نشته نو هغه لور ورته په ژړا کې وایي ولې وایي ولې مورې دا پاکستان ته روان دی حقیقت کې بالکل پاکستان کې داسې ځای په دغه باندې روان ډېر غربا زه حیران شوی یم کنه چې ته تیل ارزانه او اوړه ګرانه دا تیل ضروري که دا اوړه ضروري دي تیل خو زد چا چا گاڑی کنا هغه به هغه هو ډیر ادا سے خلک شتا پسلو کې مثال کې داسې بواله چې پسلو کې د یو دوو کسو گاڑی او نور هوټل به گاڑی چا سے کلم نشتا ټول غریبانان جاړي نو موږ حکومت ته خواس کو شهر دا تیل ملار ته پرېد دا وړو لا دغه دغه را کته کته وړو دا نر دا کوم حد کې خبرې کوي ته بالکل ضرورت ته تل مې ته خاص ضرورت نشته خو دا غوړو د خوراک سيزون ته ډېر ضرورت سيزون ته خو لازم نه ضرورت چې ار سړی انسان دی څنګه چې ساروي په غیا پای دا انسان چې دی هم په اورو دا خوراک باندې پای ګور خلک وي کنه وې سمار خو نه چې په خور دا سه مې ومتل هغه خور هر دې کې شته په غرونو د پاسم شته لاندې شته زمکم ته ډکا ده خو بیا د هغه په وجود هغه مار سین دغه خلک نیولې بالکل ها اوس ما سمره ملکونو ته اوسه تاسو ویزیت کړی تلې جی ما خو لا قضيات په دوه به کې تیر شوی دی بیا قطر دې بحرین دې سعودي عرب دې دغه مسقط تایلند دې ملیشیا دې افغانستان دی او بیا سو پسې بیا دا پاکستان دی امیر اوس ما استاسو سومره مطلب بچی مو سومره دی بچی خو پتن نه ګال ته مړه کاپې کې لیکلی دا دوه خو زو بچی دی نو زبا کم کوم شمار نه مال سم نمونه م ناراضي او ټول له یو شان جامې او زما ته نه پر دې پکې راشي ګلرمانه دا میرا اوس ما ته چې ګبم دا ګم لخن لا خبرې دي لکه چې ما کوم خدمت د ملک لپاره کړی یقینا
ډیر داسې کسان ټیلنټ والا برش ډیر مزاکیان برشی او ډیر شاعران برشی خو میرا اوس ماما چې کوم دی هغه شاعر هم دی لطیفې په خپل لیکي او اواز یې خپل دی ناتونم مطلب دوی یو کتاب هم اوس چاپ شوی دی دا اوس کوم کتاب دا اوس یو کتاب دی هغه مخکې چاپ شوی او ډیر مودې کېږي خان دی بنا دا هغې نه پس چې دی بیا اوس په دې دوو کالو کې یو دی حقیقت په ټوکو ټوکو کې رختیا پٹو کو ٹوکو کے میرا اوس پٹو کو ٹوکو کے الا میرا اوس پٹو کو ٹوکو کے مطلب دے سے دیس ہوئی مخی تصف رات دی اخر دا میرا اوس پٹو کو ٹوکو دا لا لا دا شوی نہ دے خا مطلب دا بلک می شروع کڑے گوڑا کے 50 خدا دا چ پاری خرچہ دے رضیات دا نا بیا دے دا خاندا دے ٹول خاندا دا ٹولا ائی کے رومبنے شروع دا سے چ خل کر اخلا اسرنگ زمانہ چ می خوڑ پجی میندوانا او سپے بنا سوچر کی دڑی او سیدا کور اس پے بیا ورشی پشری کے اخری گورا مانگ کئی نے زبازی پاس کا غاڑ دا مستو کٹوے توی پیشو ولاڑ دا رنزور کو دا مرض نہ لگی پتہ طبیبم نے دے خبر دا تبابتا چتیمم وخی پوڑو کے مانگ کان زک منس کوي پناست چیندخان او چ چرگان وای بانگو نہ پڑیران پوبو کی زک نہ لامبی کبان دا سرمن اعلان دے سر شوم دا دے غا ما نظر تیز او غاخ بسپین شلو علم دا دس بیا پس بیا او ٹماٹر می دا درگین روان کڑے دے پنے انیر کی نو آغا بے خور تلا جنا پا کریلا می او دا چی او کتل دا باخ پا یو غالا پا مکیز و کریلا بی بی ولالا دنگ غالا نرملا وای ملا اولان دے پتناست او پا سر سالو کی لان دے باٹنگانو بدلان دے ورکاتا و رنگی طور دا غم پا اور کی رواتا نو در آوست پا جرگا و لگو پی شنی جامی و سپین پاتکی و دا سوپی نو برسانده ویل دا بو نرا بخر شم پتازه و دست که رالم چه خبر میرا اوس ما سنگ سے چا مو تاسو کړی دا اوس پوری دا حکومت دا چارواکو چې تاسو تاسو کړی چې تاسو دومره خدمت کړی دی او دومره مطلب ملک او سرمایه نو اوس پوری تاسو یې غټ غټ اټیسټان زموږ دی مطلب دی چې بیا مخ کې کم کسان دی او لاس سره یې اوس تاسو کړی دی ته له جدا سي د دې فنکارانو په سر کې هم خلکو ډېر وانه وکړي لکه اوس دا مخ کې ورځو کې دغه ملک ریاض د فنکارانو له 50 لک روپیه ورکړي دي بالکل د فنکارانو په سره هغه چې چاله ورکړي هغه په خپل بډه وایي خپل جیب هغه په خپل دی هو دي کنه هغه هغه صرف نو شابه دې په کې 50,000 ورکړي دا سي دوه درو کسان له ورکړي دي لکه مې چې کم اکټران دی او کم چې پاسکرین بار بار راځي هغه ته پاکستان نه ملاوي نه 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 چې چا خدمت کړي دی هغه مړه سي وبو یو ورل وبو یو ورل بس میرا اوس ماما تاسو ډیر زیات پروګرامونه ډیر زیات دغه کړی نو څنګه چللی دا تاسو چې کوم راتلونکي نسل کوم بچیان دي هغه دې بل تر راتل غوړي کنه نه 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 سر یا زمنګ په خاندان کې دا شی چانه دی کړی بس دا واحد یو زوم چې بس را مخ ته شو مو دا شیل دا ټوګه ټقاله بس زما خوخي بس نور زما د بچونو دغه ناس ته پوسټ کوا زمنه په زما لتی په ور دی نه په زما یو شعر ور دی او نه دا زمونږ سره کاروباری قصب دی نه دا بس شوق بس یو شوق او رالم وته لکه څنګه سردار علي ټکر نام ګرامي خان دی دغه دا ټکر د پات ټکر خو چې شوق یو نو دا دی اوس ما خان دی دا هغه د غېدې زمکی دی چې دا دونه دی او شوق برقرار ساتي خپل شوق برقرار ساتي دا څه کزتا ته وې ما نغمه د افغانستان دا د دومره غټ خاندان سره تعلق لري خو شوق د زړه یو بل سیز دی چې بس هغه یو ځل میدان ته درو باسي نو بیا هغه میدان نه واپس کېدل دا ډېره مشکله ده خو بس حقیقت اخیری برته دا وایم چې زما خو تا ته پته لګي چې بار بار اخبارونو کې مراله په ټلویزیون باندې ما وینا وکړه چې زما د سترګو نظر معمولی معمولی لګي نور ختم شوی دی نو د مخ کو ورځو کې د دې جلالان را پسې سمرګری راغله او دا سې چې زه مجبور کړم ما وته لکه زما نظر نه لګي چې دې دغه زنه شم کولی دا شي هغه وی چې یو لاسو منټو لراشه خوراش هغه جی لاړه مسره جمعو نو واسکټ ماسکټ مې چولې چې مایک مې راوغه شو شورو شوم نو خلک دا سینه مرینم په جنگلونو نشته یاره خو چې شروع شوم دا مزاخ یې سیزونه مې شروع کړ دا غانې مانه بس یو مرزا جیب کې راته را منډو بل مرزا مړه دا واسکټه غون جیبونه مې ما اړه کې وی چې را غټ ما راغې چې دونه پیسې خو ما په زندګۍ کې نه راغشتل کدي وړو کې کلی کې چې ما را
چې پروګرام ختم شو لاړم بیٹک کې میو کړی نه کې دی الله سورو غو نور را تټور کاغذونه جیب کې شو لکه لکه داخله کوسم دغه دوکي موخه کوي سړی دوکه په کم ځای کې نشته را ته ما ته اخیر یو دسی خبره ته کوم کنه حاجی زمونږ ملک خلق روغه په صحیح مانو کې نو والله چې ډیر خشته ملک مونږ له خدای را کړ دې ډیر زبردست او ډیر خو چې دې لکه داسې ملک په شان ملک پکې نشته بیا زمونږ د صوبې په شان ملک په یو دنیا کې نه پښتونخوا بس الله پاک پښتونخوا هغه دی چې کوم خواهش خدای ورکړې کوم اوبه نهرونه سیندونه چینې نو څه جواب یې نشته خو ما ته د وختي یو خبر وکړه چې دلته مو تا کې غلا نه وي که نه نو خلکو به په ګیلاس کې زنځیر نه چونی په ورته به نه تاړه په اوبو هغه چاټې باندې چاټې باندې د چاټې پورې یو خبر راته کو پخوا ساده زمانه وه دا کولر یو فریزر یو پروژونه خو نو خلکو په چاټو منګو کې اوبه ساتلې یو سړی کټ کې د غرمې ډوډۍ ته ناست دی ښځې ته یې ورشه چاټې نه اوبه راواله هغه ځای ورله چې چاټې نه هغه سر را لرې که یا اوبو کې خپل مخ ولیده ما خاوند ته یې ښه وایي ښځه دې کولو ماته دې نه ورته ما خو ښځه نه ده کړې وایي ولې نه ته راشه دې چاټې کې نه ده چې خاوند دې راغی په چاټې سر را ښکته کړه د هغه غټه غټه ږیره وه بس روغ غوندې خپل ځان ته وایي ګوره وایي په لویه لویه ږیره پردي کور ته راغلی ښځه پې سر را ښکته کړي نه دا ښځه ده چې دې پې سر را ښکته یا خواشه مړې دا سړی دی اخره کې د کټ بازو پروت و هغه یې ولا راوتلو جوړو چاټې په منځ نیمه شو نو بیا ښځه ونه سړی سړی ګیزه مطلب هغوی هلته ختمه شوه امیر اوس ماما ډیره مهرباني د ټیم درا کولو او الله مو خوشاله ساته اقدر مو درځه امیر اوس ماما خبره اور دی امیر اوس ماما ډیر حقیقت وینا کی کوم د زمینو مطلب ډوګ بوګ نه کی بالکل صفا وینا کی او بار بار دا وینا کی به چې لکه دوم پاکستان ملک الله پاک موږ سره خسته ملک راکړي یقینا هغه چې ما دومره ملکونو کو ته خو دې په شان خپل ملک نشته نو بیا خو مونږ کی هغه دغه نشته چې مونږ سره خپل مینه محبت وکړو او باقي خپل ادی خان لور کی زاد د کیمرمن سعود خان سره خاډه او باد وسید الله پامان